تلخ کلا شم قربان مدینه سمره خایستای حسین دجوان لار کلا شم قربان مدینه سمره خایستای وران دی کون کئی مولوی محمد یاسین فهیم کلا شم قربان مدینه سمره خایستای دجوان لار بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینهوالو السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامع پتن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دلی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع شراب سکل د اسلام د نظره. درنو اوریدونکو، الله رب العزت په خپل کلام کې و سورة مائده که ده نویم آیتنا تر یو نیومه پوری فرمایی: یا ایها الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون انما يريد الشیطان ان يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والمیسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل انتم منتهون. الله رب العزت فرمایی: هغه کسانو چې تاسو ایمان را وړی، د الله خطاب مؤمنانو ته دی. کفار خو هسې په دې بدبختیو باندې اخته دی. الله فرمایی: هغه کسانو چې تاسو ایمان را وړی دی، حقیقت دا دی چې شراب، همدارنګه قمار، همدارنګه انصاب بوتان، ازلام او هغه د دفاع غچی غچی دوی غورځول چې د بوتانو برخې او حصې به پکې معلومولي، رجس من عمل الشیطان، دا ټول ناولی شیطانی کارونه دی. رجس من عمل الشیطان، دا ټول پلیتی ده او شیطانی کارونه دی. نو الله وای فاجتنبوه، تاسو د دې نه ډډه وکړئ، هم د شرابو نه ډډه وکړئ، هم دارنګه د قمار نه ډډه وکړئ، او د بوتانو په نامه باندې چې کومه غشي غورځېږي د هغه نه تاسو ډډه وکړئ. لعلکم تفلحون، تر څو چې تاسو بریالی او کامیابه شئ. الله وای انما یرید الشیطان، خبره دا ده چې شیطان غواړي چې په شراب او قمار سره ستاسو ترمنځ دښمني او بغض و عداوت واچوي. او واقعا دا خبره هم شیطان په تا باندې شراب ځکه سکي، شیطان تا قمار ته ځکه اړوي چې د مسلمانانو په منځ کې د شرابو او د قمارو په واسطه باندې دښمني او بغض و عداوت ته لا وده ورکړي. او د قمار او د شرابو په واسطه باندې شیطان تاسو د الله د یادولو نه، همدارنګه د لمانځنه ایثار کړي، بندم کړي چې په قمار او شرابو باندې به اخته شي، الله به درنه ویر وي. په شراب او په قمار باندې اخته شي، همدارنګه تاسو نه به مونځ ایر وي. نو الله وایي شیطان خو دا کارونه کوي، فهل انتم منتهون، آیا تاسو ایثاریدونکي نه یاست چې د شرابو نه او د قمار نه ځان وساتئ؟ شیطان خو تاسو د الله د یاد نه غافله وي، د مانځه نه هم غافله وي، ستاسو په منځ کې دښمني و بغض و عداوت ته وده ورکوي په قمار او په شرابو باندې. آیا تاسو دا فاسد کارونه نه پرېږدئ، نه ایثارېږئ د دې نه؟ که موږ او تاسو په دقیقه توګه باندې د الله رب العزت دې وینا ته متوجه شو، نو الله په دې کلام کې د شراب سکل منع کړي دي، او د شراب سکلو د هغه بدو پایلو څخه خلک هم خبر کړي دي. او محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: اجتنب الخمر فانه ام الخبائث. رسول الله وایي چې د شرابو څخه ځان وساتئ، ځکه چې شراب د مردارو کارونو مور او د مردارو کارونو ریښه ده. او څوک چې د دې ګناه څخه ځانونه نه ژغوري، د شرابو څخه ځان نه ژغوري، هغوی د الله او د الله د رسول څخه بې پروا دي، او په آخرت کې د بې پروایانو لپاره دردونکی عذاب ده چې الله به جهنم ته ننباسي. واقعا شراب ام الخبائث
د ټولو ګناهونو ریښه او د ټولو ګناهونو مور ده. چې کله یو فاسد انسان دې فاسد عمل ته مخه کړي او شراب وسکي، هغه نه بیا الله پیژني، نه د الله دین پیژني، نه د الله پیغمبر پیژني، نه د الله احکام پیژني، او نه الله ورته یاد وي، او نه د خپل او د خپل پردي پیژني. نو واقعا ام الخبائث چې په هرو بدو باندې پیښ شه، هغه دې ته بیا افتخار او د عزت کار ښکاري. الله رب العزت په بل آیت کې فرمایي په سورة نساء کې په 14 آیت، ومن یعص الله ورسوله ویتعد حدوده یدخله نارا خالدا فیها وله عذاب مهین. څوک چې شراب څکي او څوک چې په قمارو او په بدو باندې اخته وي، نو دا د الله او د الله د رسول د اوامرو او د احکامو نه سرغړونه کوي. او الله وایي څوک چې د الله او د الله د رسول نه سرغړونه کوي او د الله حدود او د پولو نه تیری کوي، نو داسې اور ته به یې ننباسو چې تل به دا په هغه اور کې پروت وي، او ده لپاره به سپکوونکی عذاب وي چې مهین عذاب هغه د جهنم عذاب دی. نو څوک چې په شرابو اخته وي، څوک چې په قمار او په زنا او په بدبختیو باندې اخته وي، دوی د الله د حدودو نه تیری کړی، د الله او د الله د رسول اوامرو نه سرغړونه کړې، او داسې کسان الله جهنم ته ننه باسي، او دوی لپاره سپکوونکی عذاب الله ورکوي چې هغه د جهنم وور دی، چې دا به رسوا او ذلیله هم په دنیا کې وي او هم په آخرت کې. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی کل سکر خمر و کل خمر حرام و من شرب الخمر فی الدنیا و مات و لم یتب منها و هو مدمنها لم یشربها فی الاخره، رواه مسلم. حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایی هل نشه شراب دی او شراب طول حرام دی؟ رسول الله فرمایی سوک چه په دنیا کې شراب اس کی او توبه اونو باسی او بیا مرشی، هغه به د آخرت شراب و نڅکي، یعنی د آخرت د شرابو څخه به الله هغه بې برخې وګرځوي. جهنم کې هلته د شرابو نهر روان دی چې هغه د جنت شراب دی. چا چې په دنیا کې څکلی دی هغه به د جنت د شرابو نه محروم وي. نو هغه لپاره به څه بي شرابي دپاره؟ په بل حدیث کې رسول الله وایي ان علی الله عهدا لمن شرب المسکر ان یسقیه الله من طینة الخبال، قیل یا رسول الله وما طینة الخبال؟ قال عرق اهل النار و عصارة اهل النار. رسول الله فرمایلی چې په رښتیا الله د هغو کسانو لپاره چې هغوی په دنیا کې نشایي توکي څکي الله پریکړه کړې چې طینة الخبال به ورباندې اوسکي په آخرت کې. صحابه و کرامو ویلې یا رسول الله صلی الله علیه وسلم طینة الخبال څه شی دی؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې طینة الخبال د دوزخیانو خوله او د دوزخیانو نو دی. چې کومه د دوزخیانو خوله ده او د هغو د بدن نه چې کومه قیحوریم او زوی روانې دي په شرابي به الله رب العزت په آخرت کې دغه د دوزخیانو خوله او دغه ریح او همدارنګه دغه قی همدارنګه دغه زوی به په دې شرابي باندې څکي. په بل حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی څوک چې په دنیا کې شراب وسکي په آخرت کې به هغه د شرابو څخه بې برخې وي. وایي برخې دا مطلب چې د هغه ځای جنت نه دی، بلکې د هغه ځای جهنم دی. او شرابی د بت پرست په شان دی. هغه چا چې الله سره شریک راوړی د بتانو عبادت کی، د شرابی هم دغه شان دی. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت کړی، هغه فرمایي چې محمد رسول الله ویلی مدمن الخمر کعابد وسن، شرابی د بت پرست په ډول دی. څوک چې تل لپاره شراب څکي هغه او بت پرست یو شی دی. شرابی چې توبه نوی استری او بیا مړ شي هغه به جنت ته نه ننوزي، لکه څنګه چې بت پرست جنت ته نه ننوزي. همدارنګه امام نسائی د حضرت عبدالله ابن عمر رضی الله عنه څخه روایت کړی چې محمد رسول الله فرمایلی لا يدخل الجنه، جنت ته نه داخلیږي یو عاق، څوک چې عاق د مور پلار یعنی مور پلار اوسکه ناراضی، او بل مدمن الخمر چې هغه تل لپاره شراب څکي او د دې فاسد عمل نه هغه توبه هم نه وباسي. او بل حدیث هم شته چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي درې کسان
الله رب العزت د جنت څخه بې برخې کړي دي. مدمن الخمر والعاقل والديه والديوس وهو الذي يقر السوء في اهله. محمد رسول الله وی چې درې کسان الله د جنت څخه بې برخې کړي. یو هغه څوک چې د خپل مور و پلار د اوامرو نه سرغړونه کوي، مور و پلار ورڅخه ناراضه دي. او دویم چې دی مدمن الخمر چې هغه تل لپاره شراب څکي. او دریم هغه څوک چې په خپل کورنۍ کې فحشا او فساد ویني او دا په هغه باندې چپ پاتې کیږي. الله دې په موږ باندې رحم وکړي. الله دې فاسدو عملونو نه موږ او تاسو وساتي. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې لنډې دمې ته دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام درنو اوریدونکو مسلمانانو ورونو او خویندو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. الله رب العزت د شرابي نیکي نه مني. هغه انسان چې په شرابو باندې اخته وي او ده فاسد شی ده مردار شی سکي، الله د دې نیکي نه مني. جابر بن عبدالله رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. دا هغه حدیث دی چې بیهقي تبرانی په اوسط کې روایت کړ. محمد رسول الله فرمای ثلاثه لا يقبل الله لهم صلاه ولا يرفع لهم في السماء حسنه العبد الابق حتى يرجع الى مواليه فيزع يده في ايديهم والمراه الساخط عليها زوجها حتى يرضي عنها والسكران حتى يسف. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای دري کسان دي چې الله رب العزت المنزون نمني. که څونه منځونه کوي الله د دې منځونه نه مني، او د دېو نیکي آسمان ته نه پورته کیږي. اول هغه تښتیدلی غلام چې د خپل بادار بغیر د اجازې نه تښتیدلی وي، تر څو چې بیرته رانشي خپل بادار ته، د خپل مولا ته، او خپل لاس باندې ځان ورته تسلیم نه کړي. خپل لاس د هغو په لاس کې کښېنه دي. تر هغه وخته پورې به الله د دې مونځ هم قبول نه کړي او هیڅ نیکي به د دې آسمان ته پورته نه شي. دویم هغه میرمنه او هغه ښځه ده چې د هغه خاوند د دې نه خفه وي. هغه ښځه ده چې خاوند او میړه یې ترې خفه وي، تر څو چې دې خپل خاوند نه وي خوشحاله کړی. رسول الله وایي د دې به نه مونځ قبول شي او نه به کومه نیکي آسمان ته پورته شي. دریم هغه نشه یي دی چې هغه یا په چرسو یا په شرابو یا په تریاکو یا په پوډرو باندې اخته وي، تر څو چې هغه صحیح نشي او دا کارونه پرې نه وي. څومره نیکي چې په دې حالت کې کوي الله هغه نیکي د دې نه مني. هغه شی چې په عقل باندې پرده راولي، که هغه لمده وي یا وچ وي، که هغه سکل کیږي یا خوړل کیږي، هغه ټول د شرابو څخه عبارت دي. دا ټول په شرابو کې داخل دي. همدارنګه ابو سعید خدری رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي. رسول الله فرمای لا يقبل الله لشارب الخمر الصلاه ما دام في جسده شيء منها. رسول الله فرمایي چې الله رب العزت د شرابي لمونځ تر هغه پورې نه مني تر څو پورې چې په بدن کې د شرابو یو شی هم پاتې وي. همدارنګه په بل حدیث کې راغلي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من شرب الخمر لم يقبل الله منه شيئا ومن سكر منها لم تقبل له الصلاة 40 صباحا فإن تاب ثم عاد کان حق علی الله ان یسقیه من مهل جهنم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایی څوک چې شراب سکی الله رب العزت هیڅ شی نه مني. څوک چې شراب سکی که هغه څومره عبادت کوي، منځونه کوي، صدقات کوي، الله هیڅ هم نه مني. محمد رسول الله فرمایی څوک چې د شرابو څخه نشه شي څلویښت ورځې د دې مونځ د الله رب العزت دربار کې نه قبلیږي. که توبه یې ویستله او د توبې نه یې وروسته بیا وسکل، رسول الله فرمایي چې په الله باندې دا حق دی چې د دوزخ هغه زوی او د دوزخ هغه د جهنمیانو عساره په دې باندې اوسکي. که توبه ویستله خو تل لپاره په خپل توبې باندې دا دائم پاتې شه، استقامت یې وکړه. هیله ده چې الله رب العزت یې وبخښي.
او که توبه ویستله د توبې نه وروسته بیا شراب وسکل. رسول الله فرمایي چې په الله باندې دا حق دی چې دې شرابي باندې چې توبه یې ویستلې او بیا یې شرابو ته مخه کړې هغه د جهنم محل په دې باندې اوسکي. نن راشئ د خپل ټولنه خپل وطن وګورئ چې په څه بدبختیو کې مسلمان اخته دی. په نامه مسلمان عمل د کفر نه تیر، په نامه مسلمان عمل د منافق او د فاسق نه لا اوښتی. نن شراب په مسلمان کې، قمار په مسلمان کې، رشوت و سود و حرام خوړل په مسلمان کې، زنا و لواطت په مسلمان کې. آیا د الله نه نویریږی؟ یو ورځ به د الله په حضور کې او د الله په مخ کې نه درېږی؟ الله به ستاسو نه پوښتنه نه کوي. حضرت علی کرم الله وجهو فرمایي که چیرته یوه کوهی او څاوی ډیره ژوره چې هلته یوه مناره وي د هغه ځای نه د آزان آواز پورته کیږي، که هلته یو قطره شراب توی شي نو موږ به اجازه ورنکړو چې د هغه ځای نه نوره د آزان غږ پورته شي. نن چې چیرته هوټلونه دي، ګیست هاوسونه، میمخانې دي، په آزاده توګه باندې هلته شراب سکل کیږي، دا مسئولیت د چا دی؟ ولې د دې مخه نه نیسي؟ د نشه یي توکو، د تریاکو، ټول دا غوښتنه کوي چې دا دې بند شي او په میلیونو ډالر په دې باندې مصرفوي. او په سلګونو په زرګونو ځوانان هم په دې لاره کې وژل کیږي. شراب چې د دې حرمت د الله په کلام د محمد رسول الله په احادیثو باندې ثابت دی، د سرحدونو نه واردیږي افغانستان ته، ولې دا حکومت او نړیواله ټولنه ولې د دې مخه نه نیسي؟ تریاکم حرام، چرسم حرام، خدا هم حرام دی، د دې مخه باید نیول شي. دا د شورای علما مسؤلیت دی چې د خپل غږ پورته کړي. د ارشاد، حج او اوقاف د وزارت حق دی چې یوه اسلامي مرجع ده، دې ځنه دی د خپل آواز او د خپل غږ پورته کړي، د دې او د مخه ونیسي. کینې ټول به الله ته ورځئ او الله به تاسې درئ په خپل مخه کې چې دوی شراب سکل، تاسې ولې نه منع کول؟ تاسې ولې د خپل غږ نه پورته کوه؟ یا دې اسلامي ټولنې ته چې دا واردېدل او راتلل، سوداګري یې کېدله، ولې دا تاسو د دې مخه نه نیوله؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي من شرب الخمر ولم یسکر اعرض الله عنه 40 ليلة فإن مات فيها مات كعابد وسن وكان حق على الله أن يسقيه من تينة الخبال. قيل يا رسول الله وما تينة الخبال؟ قال عصارة أهل النار، القيح والدم. محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمي هغا چاچ شراب وسكل أو نشي ورنكرا، الله رب العزة بوس خطسل ويخش بي أو رزينا خوكوي، الله بورنا نارازل. هغه څوک چې شراب څکي خو شرابو دې ته نشه ورنکړه، الله به دې نه څلویښت ورځې ناراضوي، د الله لعنت به په دې باندې ورېږي، د الله په غضب کې به ګرفتار وي. او که مړ شي شرابي، چې کله شراب وڅکي او مړ شي، د بتپرست به ډول به وي. هغه مشرکینو چې په مکه کې د بتانو عبادت کوه، د الله په لعنت او د الله په غضب کې گرفتار ول. شرابی هم چې کله مړ شي هغه بت پرستو په شان به وي، او الله رب العزت به تینة الخبال ور باندې اوسکي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل شول یا رسول الله، تینة الخبال څه شی ده؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمل چې هغه د دوزخیانو وینه او قی ده، دا چې په دنیا کې په دې فاسد عمل باندې اخته دی او تل لپاره شراب څکي، او په دې شرابو باندې چې دا مردار شي او مړ شي، په آخرت کې به الله رب العزت په دې باندې تینة الخبال اوسکي، د جهنمیانو او د دوزخیانو وینې او زوې او قی به الله په دې باندې اوسکي. حضرت عبدالله بن اوفا رحمه الله فرمایي څوک چې شراب څکي او مړ شي هغه داسې دی لکه د لات او عزا پیرون کوونکی چې دا و عبادت یې کړی وي. نو الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. نن زموږ ډیر ځوانان دي چې په دې فاسد عمل باندې اخته دي، الله رب العزت دې په دوی باندې رحم وکړي. الله رب العزت دې ته د نیکو لارو هدایت وکړي. راشئ د الله کلام ولولئ، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث ولولئ، د دې فاسد عمل نه ځان وساتئ، ځان ګوښه کړئ ترې.
محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په یو حدیث کې فرمایي: لا یسرق السارق حين یسرق وهو مؤمن، ولا یزنی الزانی حين یزنی وهو مؤمن، ولا یشرب الخمر حين یشربها وهو مؤمن، وتوبة معروضة بعد. رواه البخاری. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایي: غل غلا نکوي په هغه حالت کې چې مؤمن وي. کله چې غل غلا کوي د هغه نه ایمان معلق وي، ایمان ته اوچت شوی. زناکار زنا نه کوي په هغه حالت کې چې هغه مؤمن وي، ایمان ته اوچت وي. شراب څکونکی شراب نسکي په هغه حالت کې چې مؤمن وي. د شرابو په وخت کې د هغه نه ایمان اوچت وي، د چتر په شان ته ولاړ وي. که توبه وویستله خو بیرته به راشي، او که په دې حالت کې مړ شي د دنیا نه به بې ایمانه ځي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: توبه راګرځونکی د ایمان ده، که توبه وویستله بیرته به ایمان ورته راوګرځي. او بل حدیث کې محمد رسول الله فرمایي: من زنا او شرب الخمره نزع الله منه الایمان کما یخلع انسان القمیص من رأسه. څوک چې زنا کوي او یا شراب څکي، الله رب العزت ایمان ورڅخه داسې باسي لکه یو کس چې د خپل سر څخه کمیس باسي. نو څوک چې په زنا او په شرابو باندې اخته وي، الله به داسې ایمان ترې وباسي، او توبه د ایمان بیرته راګرځونکې ده. نو قدرمنو اورېدونکو، په ځانګړې توګه زموږ ځوانانو ورونو، راشئ د الله نه وویرېږئ. یو ورځ نه یو ورځ به مرګ تاسو ته رارسیږي، ستاسو ور به ډبوي، د الله په حضور کې به درېږئ. ځان ته جهنم ځای مه ګرځوئ، دا بد او دا فاسد عمل دا نه شئ کې توکې پرېږدئ. الله نه وویرېږئ، ځان الله ته تسلیم کړئ، تر څو چې الله ربالعزت عزت د دنیا او د آخرت ستاسو په برخه کړي. په دې هیله قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځ م نیکمرغه. پاک الله مو مل شه. څومره ښایسته یې حسینې، ستا له ښکلا شم قربان مدینې، څومره ښایسته.